د ژوند د نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو ولیدونکو سلامونه نیک هلی او احترامات میمنه دوستان فرحات صافی او زلبی تاسو په درنه چوپړ کې مو تاسو ته د اونۍ د ژوندون ملما د خبرونه د کوربه تو ویار لرمه درنو مینوالو د خبرونه تاسو د ژوندون ملما د خبرونه پاک له بشپړ معلومات لري شپه د خبرونه کې تل منګه د هیواد په کچه باندې د هیواد سیاسي فرهنګي علمي ادبي نظامي سیر سره خدمتګار او فعال شخصیتونو سره منګه د ژوندون ملما خبرونه جوړو مونږ په دې هڅه کې یو چې د هیواد په کچه باندې د هغه سیرو سره د ژوندون ملما خبرونه ولرو او هم هغه سیرو ته د ژوندون ملما خبرونه ځانګړي کړو چې افغانستان ته افغانانو ته او همداراز په ټوله کې د هیواد ته په رښتینولۍ صداقت او میړانې سره کار کوي او خدمت کوي. موږ غواړو چې د سیرو د ژوند په هکله د سیرو د زده کړو په هکله همداراز د سیرو د کړنو فعالیتونو د دندو راتلونکو موخو په هکله بشپړ تاسو ته وغږیږو او معلومات وړاندې کړو. د دې اونۍ په خپرونه کې یو ځل بیا زموږ سره زموږ د هیواد یو تن هڅاند څېره ګډون لري. دا څېره چې تاسو د دې سیرې د کړنو سره همداراز د دې سیرې د فعالیتونو سره بشپړ آشنایي لري. خو زه غواړم چې د خپرونې پیل کې د دې سیرې یو شمېر انځورونه تاسو ته نشر ته وسپارم، همداراز یو شمېر لنډ ویډیو کلیپونه تاسو ته نشر ته وسپارم، یعنې په ټوله کې یوه لنډه کتنه ولرو تر څو تاسو ته هم دا جوته او برسېره شي چې د دې اونۍ د ژوندون ملما خپرونه چا ته ځانګړې شوې ده. اوس هم زه د لنډه کتنې پر لور په دې هیله یم چې تاسو هم راسره ملتیا وکړئ د خپرونې تر وروستیو پورې. هم خرغلاس درنو مینوالو دی ژوندون ملما د خبرونه لنډه کتنه او په خبرونه باندې یا هم لنډ د یو شمېر ویډیو کلیپونه او انځورونه تاسو ته نشر ته وسپارل شو. د کومې سری په هکله مې چدونه کړې او دا هم تاسو ته تر ډېره جوته او برسېره ده چې د دې اونۍ د ژوندون ملما خبرونه زموږ د هیواد کومې سری ته ځانګړې شوې ده. د یادونې وړ بولم چې د دې اونۍ د ژوندون ملما خبرونه موږ ځانګړې کړې ده ښاغلي ډاکټر صاحب کمال سادات ته د اطلاعاتو فرهنګ او یا هم د اطلاعاتو کلتور وزارت پخوانی سرپرست وزیر او همداراز ځوانانو چارو موین او د دې تر څنګ د هیواد یو تن د سیاسي چارو پیاوړی شنونکی جناب موین صاحب تاسو ته د ژوندون میلما په خبرونه کې ښه راغلاست او کور مودان چې زمونږ بلنه مومنده. ډیره مننه جنابي صفی صاحب، تاسو قدرمنو لیدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم. ډیره مننه مو کوم چې مونږ ته راغلی پوښتنه مو وکړه، بېخي زیاته مننه. ډیره مننه کوم. راځو د خبرونې په پیل کې جنابي سادات صاحب ستاسو د پیژندګلوي پاکله بشپړ درنو هیوادوالو ته درنو ولسونو ته معلومات وړاندې کوو. تر ډیره زمونږ ولس زمونږ افغانان ستاسو کړونو سره ستاسو د شخصیت سره ستاسو د سیری سره آشنایی لري. خو بیا هم زه غواړم چې په نننۍ خپرونه کې یو ځل بیا په همدې باندې بحث ولرو تر څو زموږ ولس زموږ هیوادوال که د هیواد په دننه کې دوی میشت دي او که چیرې د هیواد څخه بهر دوی میشت دي دوی لا معلومات ستاسو په هکله ستاسو د ژوند په هکله ترلاسه کړي. جناب سادات صاحب چېرته زیږېدلی یاستئ؟ په کوم کال کې په کومه سیمه کې د هیواد په کومې ولایت کې او همداراز د کورنۍ د نورو غړو پاک له هم یادونه وکړئ. ستاسو په کورنۍ کې ستاسو ورونه په کومو چارو باندې بوخت دي؟ ستاسو والد صاحب په کومو چارو باندې بوخت دي؟ همداراز تاسو په خپله د شخصي ژوند په هکله هم درنو هیوادوالو ته معلومات وړاندې کړئ. ښاغلی صفی صاحب، نوم مې کمال سادات دی، تخلص مې خټک دی، ډاکټر کمال سادات خټک، او
اصلا کې مونږه خوش ولایت یو خو زمونږ ډیر محترم درون شاهزاد خدای پاک دی بخیمه له پلار جان مو په کندهار کې میخانیکی لیسا کې وظیفه درلودله. زه او ډاکټر جمال صدات چې دی په کندهار کې پیدا یو. بل ورور مو میرویس هم په کندهار کې پیدا دی، ځکه میرویس نوم دی چې میرویس نیکه خو د لوی کندهار دی دغه سیمو. بیا هلته له هغې ځای نه راغلو دغه ځای ته، نو بیا خوست چې مونږ ولی صاحب وظیفه هلته پای ته ورسېده بیا بیرته خوست راغلو. ډاکټر یم او خپل شخصي ژوند پاک له غواړم چې څه نورم هیوادوالو ته ستاسو د ژوند پاک ته معلومات وړاندې کړم. واده لري، واده ثمره مو څه ده؟ ښه، واده مې شته. ډاکټر ملالۍ صدات هغه د ستوماتولوژي ډاکټره ده، خدای دې عزت ورکړي. ډېر لوړ شخصیت دی او ډېر د قرآن حافظ هم دی، ډېره منوره بیبي ده او زه سخت بیخي زیات پرې خوشحاله یم. دوی مانه خوشحال دي او زمونږ ژوند یو د مینې ژوند، یو د محبت ژوند، یو د اخلاص ژوند، او زمونږ ژوند به ډېرو خلکو ته یوه نمونه وي. او زه افتخار کوم چې داسې مونږ داسې ښه خلک خدای سره یو ځای ته کړي یو. او پنځه اولادونه لرم، درې مې لورګانې دي او دوه مې زمن دي، اتل صدات، محمد صدات، او لورکۍ مې چې دي مشر زوی مې دیارلس کلن دی. او لور مې وا چې د لیما نمیږي، بله زمزم نمیږي، بله وړوکي وړوکي چې د هغه اظهر نمیږي. دلته نشته، په دوبۍ کې اوسیږي، هلته درسونه وایي. میرمن مې قرآن حافظه ده، ډاکټره ده، میرمن کورنۍ ټول هم هلته په دوبۍ کې او هلته دي، نو درسونه وایي، خوشحال دي. او کله خوشحاله ډېر زیاته مننه کوم جناب موین صاحب، لا خوشحالی مو په برخه شه. خیر دی. رازو ستاسو د زده کړو پاک له یادونه کوو، دا چې ستاسو د نوم سره د ډاکټر ذکر هم کیږي، نو دا به تر ډېره ښکاره خبره وي چې تاسو په طبابت برخه کې به زده کړې ولرئ. خو بیا هم زه غواړم چې بشپړ ستاسو د زده کړو له پایل څخه تر پایه پورې یادونه وکړو چې څومره زده کړې لرئ په کومه برخه کې. ښه، ابتدایي زده کړې مو لکه په مولیناو خلک چې ماجر و، مونږ هم پاکستان کې وو. پرایمري سکول دیا مکتب ورته ویل هغه کې وو. بیا خیبر ماډل پبلک سکول چې دی هنګو سروزیو کې وو، ډېر ښه وو په هغې کې وو. بیا ګورنمنټ های سکول پاکستاني مکتبونه وغا کې وو. بیا نورو ته بدل شو، اسلامي پوهنتون چې یو ډېر قوي ښه پوهنتون وو په پېښور کې، حیات آباد کې. نو بیا هغې کې مونږ له هغې نه وروستو مزار شریف ته، دلته مو امتحان ورکړ. مزار شریف نه مې بیا هلته زما د ریسم نه وزده او مشکل و. ما ته خوست شیخ زاید پوهنتون نه فارغ یم، متخصص یم انټرنل ډیزیز یا انتنی ناروغیو لکه کرونا وایرس یا نور سری ناروغیو. د دې تر څنګ د کابل پوهنتون نه مسټراله رم، خوشحال یم چې د جناب پوهاند نصر الله ستانکزي صاحب، د جناب پوهاند رحیمی صاحب د دغو شاګردان یو. او په اداره منیجمنت او عامه پالیسی کې ماسټری لرم. امید لرم چې یعنی دو ماسټریان لري تاسو؟ نه، یو تخصص لرم، تخصص د ډاکټرۍ برخه کې، او بل ماسټری لرم. او که خدای وخت راکړو، وسې راکړو، او پلان مې دی چې ډاکټرا پی ایچ ڈی چې دی هغه هم په یو ځای کې وکړم. ډېر ښه. معمولا دغه د ځوانانو غوښتنې ډېرې وي. ځینې انسانان خپلو موخو ته رسېږي، ځینې انسانان خپلو موخو ته نه رسېږي. ستاسو د ژوند تر ټولو ستره موخه څه وه؟ آیا خپلو موخو ته رسېدلی استئ تر دې دمه؟ صفی صاحب، خورا دل پاکستان ته چې څوک تللی وو، ټولې ډېر سخت ژوند لرلو، ډېر په غربت کې. یوازې هغه خلک چې هغه جهادي رهبرانو د هغې به توپکې وسلې خرڅولې. زه خو حقیقت وایم، خپه نه شي که نه، یا ځنو قومندانانو ژوند ښه وو او زمونږ په سر یې تجارت کړو، زمونږ په وینو یې تجارتونه کړل، د هغوی ژوند ښه وو. نور د 95% خلکو ژوند ډېر خراب وو. زمونږ هم ژوند دومره خراب وو چې هر باران به ورېده، مونږ ویل چې د کوټې به وسرولېږي، هر ځای کې به څڅېدی که نه، ژوند بېخي نه کمی سره مخ وو. او خراب ژوند وو د مولیناو خلکو، لیکن زمونږ ډېر درنه، ډېر ښکلي، ډېر مینهناک، مهربانه مور او پلار هغې ویل چې باید تعلیمونه وکړي. په مونږ کې تعلیمونه وکړل، زه خپلو موخو ته تر ډېره رسېدلی یم، خو هېڅ خوشحال نه یم.
او هیله لرم چې نورم خپل مخ ته ورسېږم او زمونږ د مور او پلار هغه ارمانونه چې دي هغه پوره کړو. لیکن خپل ژوند کې د ښې وظیفې مې کړې دي، د نړۍ ډېر هېوادونه مې کتلې دي، د نړۍ په لویو لویو کنفرنسونو کې مې ګډون کړی دی، خو والله که ښه شېبه ما لیدلې وي د یو افغانستان د حالاتو له وجې، د دغو کونډو رنډو یتیمانو د وجې کنی ژوند مو ورځ په ورځ ښه کېږي، کامیابیږي، بهتریږي او خوشحالیږي. لیکن وجدانیش خوشحالی مې د خنه دی. بالکل ستاسو خپل غوښتنه وجه تاسو باید ډاکټر شي کنه؟ بالکل. په پاکستان کې یو ډاکټر وو، ډېر مهربان وو. زه بیخي مریض شوی نه یم، خو وړوکوالي کې مریض وم. بیا د هغوی مهرباني مې چې ولیده، د هغوی هغه شفقت، ما ویل چې زه باید ډاکټر شم. زه چې کله عملی ډاکټرۍ کې وم، نو ما له خپلو مریضانو سره ډېر ښه سلوک کولو. ډاکټر به روحي هم باید یو څوک چې دی هغه درملنې وکړي، نو ما به روحن هم ډېر خلک مریضان چې دي داسې تداوي کول، او ما سره به ډېره علاقه وه، او هغه مینه، اخلاص، محبت، رحم، رحمدلی چې دا هغه مې مریضانو ته ورکوله. هغې وجې نه زما خوښ همدا وه چې زه باید ډاکټر شم. او ډاکټر ډېر لوړ شخصیت وي، د کانکور کې هم تر ټولو جګې نمرې چې دي هغه د طب پوهنځی دي. د خنم داسې ده، د طبابت سره څنګه موختي چې تاسو یو سیاستوال اوسېږي؟ د دې تر شا څه لاملونه دي؟ نو دا چې مونږ څنګه سیاست ته راغلو، وړوکی وم دغه دربدرۍ مو چې لیدلې، دا د بیا چې دلته افغانستان ته راغلو، نو د حکومت کې مو د ځنو فسادګرو خاینینو دغه حرکتونه چې لیدل، ومو ویل چې یوه حرکت ته اړتیا ده. زمونږ په ډېر ښکلي ګللي خوست کې مو حرکتونه پیل کړل. زمونږ د کوم ځنې ځمکې وې چې هغه ځنې کسانو یا حکومتي کسانو په زور نیولې وې، نو مونږ غوښتنه وکړه چې خلکو ته باید سهولتونه ورکړای شي. حکومت که ځانه بدوي یا نور کسان ځانه بدوي، نورې قانوني لارې دې ونیسي. نو خلکو زمونږ د حرکتونو هرکلی وکړ، اداري فساد پر ضد مو مبارزه پیل کړه. د ماشومانو د حقونو، د میرمنو د حقونو لکه په بدو کې ورکول چې اوس صفر ته راغلي دي، زمونږ د دغې مبارزو ملاتړ د کلي په سطحه، د سیمې په سطحه، د ولایت، د لوی پکتیا، عام د افغانستان، بیا مو دا پروسه د ملګرو ملتونو نورو نړیوالو ادارو سره شروع کړ. نو مونږ چې کله د خلکو هغه محبوبیت هغه مونږ سره ملاتړ ولیده، نو زمونږ هیلې، توقعات نور هم لوړ شول. له چارواکو سره مو خبرې وکړې، سیاست کې مو ښه برخه واخیسته، صدیقانه کوم مدیریت مو چې وکړ، تاسو ته معلومه ده، ملګرو ته په ډېر صدقانه سره، په ډېر ایماندارۍ سره، نو اوسه پورې ته ښیو. او زمونږ سیاست چې دا منځمهاله سیاست دی، کومو وسلوالو ډلو ټپلو پورې تړاو نه لرو، ټول زمونږ ورونه دي. که طالب دی، زما ورور دی، زما د حجرې مدرسې د صنفي مې دی، ملګری مې دی، او که دا غاړه دی، ټول مونږ ته فرق ډېر نه کېږي، او یو ځای به دا وطن سره جوړو. ډېر زیاته مننه کوم جناب مهین صاحب. کورمودان دا چې تاسو د کامیاب انسانانو څخه شمېرل کېږي زمونږ په هېواد کې، هغه څه مو چې په ژوند کې غوښتي، البته له صفر څخه مو شروع کړی، تر دې مهاله پورې چې تاسو تر وزارت هغه لوړ مقام پورې هم ورسېدی، زه غواړم چې ستاسو له تجاربو څخه، ستاسو له تګلارو څخه نورو ځوانانو ته یو څه وړاندې کړم. یو ځوان څنګه کولی شي چې خپلو موخو ته ځان ورسوي؟ یو ځوان څنګه کولی شي چې ډاکټر کمال سادات په څیر شي؟ یاره صفی صاحب، زه د ډېر پخوا کلونو ته بوتله، زمونږ د مهاجرت په خسري لوګر کیمپ کې ماشومان وو، مونږ یو زوړ جماعت وو، په هغې سره ناست وو. زمونږ د کلي یو هلک محمد امیر نمیږي، هغې نه ما پوښتنه وکړه چې د سړی څنګه تکړه کیږي که نه. هغې بیا ما ته څو خبرې وکړې، خو هغه مې عملي کړې. بیا زه چې په پوهنتون کې وم، په مکتب کې وم، ډېر ملګري به مونږ به هر ځای کې یو ټیم، یو ګروپ لرل. بیا به دوی ویل چې زما هغه اجتماعي کړنې او نور څه، خو څوک چې که څه غواړي چې یو ځای ته ځان ورسوي، کومې مهمې ټکې دي؟ کلکه اراده، کلکه اراده، مضبوطه اراده، قوي اراده، او د دې تر څنګ یو هدف ټاکل. داسې نه چې یو څوک بې هدف لومړي ځل، او
د بدشایي د وزارت یا نورو یا د دکتوري هدف وټکی یو هدف هغې ته رسېدل بیا بل هدف بیا بل هدف بیا همداسې خو بې هدفه ژوند تیرول د فوزي هوایي ډز دی یا د یو ښکاري بې نښې هوایي ډز دی چې هغه خپل هدف ته نه رسېږي. هر څوک باید هدف ولري. که چیرې صفای صاحب ستاسو زما ټلیفون وګورئ ما بیخي ډیر زیات سکرین شاټونه اخیستي دي. هغه خبرې چې هغه سړي ته جرأت ورکوي یا نور څه کله کله به چې ما ښه کار وکړو یا به مې په کوم یو څه ښه ترلاسه کړل ما به کله کله ځان ته خپل هم داسې شبسای ورکوم که نه نو وایي چې ماتې سل ځله قربان او صدقه کې چې د مرګ په پوله پروت وي لا خوځېږي نو دا ټکي یا چې غوټې پسې وهې په لاس به درشي که نه دا ډېر پخوانی شعر دی خو ډېر قوي شعر دی او ډېر یو څه انرژي یو چاته ورکولی شي او د ښو ښو کتابونو مطالعه کول یو څوک خپل هدف ته رسوي. هیڅوک دې دا فکر نه کوي چې زه غریب یم ډنګر یم غټ یم تور یم سپین یم پیسه دار یم جګ یم ټیټ یم جامې مې خیرنې دي صفا دي بوټونه مې زړه دي نوي دي هیڅ شي کې ساکده نه کیږي. د خپل هدف ته د رسېدو د پاره دی دغه ټولو نه تیر شي او خپلې هلې ځلې دي وکړي. ډېرې ښې خبرې وي. ډېره زیاته مننه کوم جناب سعادت صاحب. کور مو دان خوشحاله اوسئ. یوه بله پوښتنه البته دا هم شخصي پوښتنه وه همدار ستاسو د ژوند پورې تړلې پوښتنه ده. د ژوند په بېلابېلو پړاوونو کې شاید خو نه ډېر زیات هڅول شوي یاست ستاسو آیډیال څوک؟ ښه مور پلار خو مې ډېر لوړ شخصیتونه وو. زه به د مور او پلار په پښو کې داسې بېخي به مې مچولې داسې به لکه ماشوم داسې به لغړېدمه او چا چې د مور او پلار دعا اخیستې دي دا هی بالکل کامیاب دی. ما سره د مور او پلار دعا دی دومره موږ نه خوشحاله د موږ ټولو ورونو نه د موږ وریندارو نه زما د میرمنې نه د ټولو ورونو وریارونو نه زما ډېرې مبارکې مور به کیسه کوله چې زه چې کله اخو لږ خدای دی وسو بخښي چې بیا مو د خیر کې د هغه رنګ څه وي چې د ګوته په ټینګه کې د وزارتونو ریاستونو کې وي دا مې ورته اخیستی و چې وشه غږ به ډېر نه کوئ که نه دا نې ګوته ټینګوئ هلته به ټلی وایي څوک به درته راځي. زموږ ډېر محترم میرویس جان ورور مې د هغې جومات ورته جوړ و دویم منزل نه نو چې هغه ټلی به یې وواله دا زموږ وریندرګانې زموږ وریرونه وریرې درې څلور پنځه به ورته راغله ورته ویل چې مه راځئ یو ورځئ بیا غږ نه کوم تاسو ټول تکلیف کوئ. ګورئ زموږ مور جانې به راته ویل پلار مو چې موږ بیخي خفانه یو دومره ښه ښکلی ژوند لرو نو په دې معنا چې د مور او پلار دواګانې څوک واخلي والله خدای په سرو ورونو کې ستي زه والله په سرو ورونو په بمونو مرمیو کې خدای څو ځلې ستلی وم. نو مور او پلار تشویق او زما د ډېر مشر ورور ډېر دروند شخصیت انور صدات تشویق ډېر لوړ شخصیت دی مونږ ته د پلار حیثیت لري. اوس نړۍ مننه کوم جناب موین صاحب. کور مو دان خوشحاله اوسئ. مونږ د دې څخه وړاندې چې تاسو دلته تاسو شریف راوړئ مونږ غوښتل چې ستاسو په تړاو باندې ستاسو د شخصیت په هکله باندې ستاسو د کړنو فعالیتونو په تړاو مونږ د یو شمېر ولسونو سره د یو شمېر هېوادوالو سره لنډې مرکې ولرو البته نظریات مو ترلاسه کړي ستاسو په هکله باندې که چیرې ستاسو خوښه وي چې دغه نظریات د درنو هېوادوالو سره یو ځای په ګډه وګورو تر څو زموږ ولس زموږ هېوادوال ستاسو په اړه باندې خپل نظر له موږ سره سره ډېره ډېره مننه. دا ښه خبره ده. ډېره زیاتمننه کوم دوستانو درنو مینهوالو د ژوندون میلمه د خپرونې اوس هم زو د جناب سعادت صاحب پاک له چې مونږ یو شمېر نظریات ترلاسه کړي دغه نظریات په ګډه سره ګورو په دې هیله یم چې تاسو هم راسره ملتیا وکړئ د خپرونې تر وروستیو پورې زموږ خپرونه دوام لري. د سعادت پاک له مې اوسو لاند معلومات ورکول نو زه خپل د 10 سره په 15 کلنه دوره کې د سیکرټر په حیث پاتې شوی یم. نو د کړنې د کردار د خبرې مثال د هر سره هر چا سره ښې خبرې ښه رویه او ښه کردار کولو نو دای په خپل ماموریت کې انشاءالله بالکل بریالی و ځکه چې د کومې کړنې چې وي د شپې تر لاسو تر یولسو بجو پورې به دا په معینیت کې په وزارت کې کار کولو. زه د ډاکټر صاحب کمال سعادت سره چې دی د ځوانانو چارو معین و په اول کې او بیا
د اطلاعات او فرهنګ وزارت د سرپرست وزیر په توګه یو دوه نیم کاله او یو دوه ویشت میاشتې پاتې شو. زه د رئیس دفتر په توګه د سره ورسره وم. د ده خوی خصلت او هغه خاکساري چې د خپلو مامورینو سره د باندې د عامو خلکو سره داسې نه ښکاره کېده او نه معلومېده چې دی چارواکی دی یا د کوم مقام څښتن دی که یو عادي وګړی دی. یو بل د وزیر صاحب په دولت کې کار کول او هغه د ملي ګټو ته ژمنتیا موږ ته ښه معلومېده د هغه د رئیس دفتر په حیث چې دلته تر څو بجو پورې کار کوو، څومره وخت به یې کورنۍ ته ورکوو، څومره وخت به یې خپلو کارمندانو کار او د افغانستان ولس ته د کار تبدیل کړی و. داسې هم شوي دي چې موږ په بعض برنامو کې چې د رئیس جمهور لخوا هدایت شوی دی تر یو بجې شپې پورې هم کار کړی دی د وزیر صاحب سره، او د ناچیزو امکاناتو په درلودو سره د داسې کارونه وکړل چې که تاسو اوس هم لاړ شئ وزارت ته معینیت ته نو ډېر داسې کارونه دي چې د ده په وخت کې شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د وزیر صاحب ډاکټر کمال سادات سیکرټری یم، او د سره د پنځه کلنې دوره کې موږ پاتې شوي او د انتخاباتو په دوره کې موږ هم پاتې شوي وو. نو د شپې یوې بجې پورې، دولسو بجو پورې، لسو بجو پورې، یولسو پورې به موږ د سره کارونه کول. آیا دا د ستومانۍ او د هغه کوم احساس یې نه کولو، او همیش دپاره که رسمي وظیفه به د ده وم نو ده به بدون د رسمیتو نه هم بعضې د دولت په ګټه یا د ملي ګټو په خاطر باندې او د وطن د ګټو په خاطر باندې به ده همیشه د پاره دا کوشش کوو چې دی یو د خلکو په خدمت کې او خدمت ورته وکړي او د خلکو خدمتګار وو. د ژوندون تلویزیون د ټول ټیم څخه یو نړۍ مننه. دلاور احمد زی یم. د ډاکټر صاحب کوم استادات په باره کې به زه تاسو ته یو څه ووایم چې کله د انتخاباتو دوره وه، د اشرف غني د ځوانانو په برنامو کې مکمل ونډه اخیستې وه. د دغې ونډې باوجود تقریبا داسې فکر وکړ چې شپاړه ساعته کاري کوو، د غرمې ډوډۍ نه وه، او د ټول ټیم ټول سټاف یې خوشحاله ساته، خو د خپل ځان خفه په دې خاطر ساته چې ده دا کوشش کوو چې تر څو وکولی شي خپل هدف ته خپل ټیم ورسوي. خو بدبختانه چې هغه ټیم دی خپله خپل هدف ته ونه رسو، او اوس هم بې جاب یا بې وظیفې پاتې ده. موږ غوښتنه کوو چې وزیر صاحب یو ښایسته پوسټ یا ښایسته مقام وټاکي او په خپلې په وظیفه کې نور مو وخت نه نیسم. آباد او خوشحاله اوسئ. خلاص در نومینه والو دی ژوندون ملما د خبرونه د مونسه پاتلی شو نظر تاسو نشو تاسو په لور شو وسم د دوی د دفتر د دوی د کور پر لور روان یو. ورته چې دلته د جناب سعادت صاحب د زمي بهرنی سفرونو په اړه تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې کوم. جناب سعادت صاحب څومره بهرنی سفرونه لري، کوم هیوادونو ته، څومره رسمي، څومره غیر رسمي؟ زه ډیرو هیوادونو ته تللی یم، او اکثر رسمی سفرونه او غیر رسمی سفرونه ډیر پکې وو. نو ډیر خوشاله یم. مثال په ملګرو ملتونو کې زمونږ د ځوانانو استازیتوب نه وو. ملګرو ملتونو عمومي مرکزی دفتر کې زمونږ د ځوانانو استازیتوب دی. د آی وای سی اسلامیک یوت کانفرنس چې دی هغې کې از د ځوانانو غړیتوب نه وو، زه د ځوانانو غړیتوب په کې لرو. نو همداشان د روسیې جمهور رئیس جناب پوتین صاحب د سرو زارو ایوارډ را کړی دی. همداشان د نړۍ په کچه مې ډېر ایوارډونه مډلونه اخیستي دي، د یو تکړه ځوان وزیر په صفت باندې، د په ملي کچه باندې. تاسو به کور کې وګورئ
نو ډیر خوشاله یم چې په نړیواله کچه او په ملي سطح زما د ښې کارکردګۍ ایوډونه خلکو را کړی دي، اعتبار یې کړی دی او دا دی سفرونه مې بیخي زیات کړي. دلته دا پوښتنه رامنځته کیږي چې هغه سفرونه چې تاسو یې پاکې وچې یادونه هم وکړو، په ټوله کې هغه سفرونه مو چې کړي، پرتلنه ارزونه د افغانستان سره څنګه کوئ د نورو هیوادونو هم په ولسي اړخ کې که چیرې وغږیږو، هم د هیواد پر وضعیت باندې که چیرې وغږیږو، که په لنډو ټکو یادونه وکړي چې دغه ارزونه څنګه کوئ، پرتلنه څنګه کوئ په عمومي ډول باندې، که امنیت دی، که تعلیم دی، که د خلکو کارکردګي د یو بل سره رفتار دی، که بیا رغونه دی، که پرمختګ دی، په ټولو کې 95% فرق دی. هلته د خلکو راشه درشه په ډیره مینه محبت دی، که یوه غلطي څوک وکړي په ډیره مینه دواړه اړخونه بخښنه غواړي. دلته په افغانستان کې تقریبا جنگ ته سره نږدې کیږي، که موټر سره وجنګیږي ټول ولاړ وي، پولیس ترافیک راشي هغه فیصله کوي، دلته خپلو منځو کې تیزې خبرېبلی بلې او او تر تعلیم هلته چې څومره ډیر تکلیف تیروي خو تعلیم کوي، مور او پلار نوره یې خو دلته داسې نه دی. د بیا رغونې کارونه ټول هر نفر په خارج کې پولیس دی، دلته یوازې پولیس خپله یعنی خلک وایي چې دا وظیفه د پولیسو ده یا د حکومت ده. هلته هر نفر پولیس په دې معنا چې د پولیسو سره همکار دي، امنیتي ځواکونو سره همکار دي، حکومت سره همکار دي، که موټر چا غلط ودرول ورته وایي چې دا برابر که بې قانونه دي ودرولی دی، که نوي پولیس ته ټلیفون کوي. نو خورا ډیر فرق دی. ارمان مې دا دی چې دا ټول افغانان مې د څو څو ورځو دپاره خارج ته بیولي وای، چې د نورو هغه نور ځایونه یې کتلي وای او یو څه یې ترې زده کړي وای. داسې بالکل ډېره زیاته مننه کوم. په څو ژبو باندې پوهېږې؟ زه عربي باندې لږ لږ پوهېږم، په څلورو ژبو باندې روانې خبرې کولی شم. لکه کومې ژبې؟ پښتو دی، دری دی، اردو دی، انګلیسي دی. دری مې یو څه کمزوري ده. داسې ډېره زیاته مننه کوم. نو په دې هیله یم چې دری دې هم کولی شي دغه ژبه. بالکل اړتیا ورته ډېره شته، ډېره اړین دی. زما خپله درنه خوږه ژبه ده، ملي ژبه مې ده. دوستانو دا و د جناب سعادت صاحب د ځینې بهرني سفرونو په هکله تاسو ته معلومات وړاندې شو. همداراز د دوی ځینې نور هغه خاطرې او هغه پرتنله چې وشوه د افغانانو، همداراز د نورو هیوادونو د اتباعو ترمنځ، رښتیا هم د اندېښنې وړ خبره ده چې هیواد مو چې نه جوړېږي، دلته ذهني ستونزې ډېرې زیاتې دي، باید د خلکو پر اسانو باندې کار وشي، عامه پوهاوی رامنځته شي. هر یو افغان ځان ته باید یو وستاس په توګه باندې، لکه څنګه چې سعادت صاحب یادونه وکړه چې زه یې کله خدسې د ویاړ یو کار ترسره کوم، نو ځان له پرې اوږه باندې یو داسې یو ډپ ورکوم او وایم چې آفرین. هر یو افغان، هر یو انسان چې په دې خاوره کې اوسېږي، په دې افغانستان کې اوسېږي، د دې خاورې پر وړاندې مسؤلیت لري، او که چیرې موږ د دې خاورې پر وړاندې د مسؤلیت هغه احساس له ځان سره ولرو، نو دا وطن مو جوړېږي. او که چیرې دې ته کینو چې زه یو غیر قانوني کار کوم، ښه ده چې پولیس دلته نشته، شو نو دی باندې دا وطن بلګه تیار موږ تاسو ګورو. نو ډېر زیاته مننه کوم زموږ سره پاتې شئ دوستانو. تاسو څخه راغلاست یو دمګړې موږ د جناب سعادت صاحب د دوی د استاین لیکونو د تقدیرنامو د الماری سره ولاړو چې دلته تقریبا لسګونه استاین لیکونه، تقدیرنامې، ځینې نښې، ایواردونه، البته مډالونه ځای پر ځای شوي دي چې موږ د بیلګې په ډول د څو محدودو ایواردونو، همداراز استاین لیکونو، تقدیرنامو، اسنادو په هکله هغه اړین مهم اسناد چې یو انسان د هلو ځلو په پار باندې ورته ډالۍ کیږي پاک لیږه کیږو. جناب سعادت صاحب، ګڼ شمېر ایوارډونه او استاین لیکونه او نښې دلته ځای پر ځای شوي دي،
خوغورو چې د څو دانو پاکله تاسو یادونه وکړي. ډیره مننه جناب صفای صاحب، خوشاله يم چې په ملي کچه یې د افغانستان په کچه او په نړیواله کچه دغه وډونه مډلونه مونږ ترلاسه کړی دي. خمه ډالې چې د هغه د پوتین صاحب د روسیې جمهور رئیس چې د سرو زارو ایوارډ دی، دا په 2013 کال کې یوت اینڈ سټوډنټ انټرنیشنل فیسټیوال و، په هغې کې د 132 هیوادونو یوت منیسټر یا د ځوانانو وزیرانو ګډون کړی و. نو په هغې کې مونږ ته د ښه ځوان وزیر سرو زارو ایوارډ چې دی راکړی دی، چې هغه نه یوازې زما دپاره بلکې د افغانستان د ځوانانو دپاره ښه دی، ځکه چې هغه انټرنیشنل کنفرانس و، یوت اینڈ سټوډنټ فیسټیوال، او بل د یوه جمهور رئیس لخوا بیا بل دا چې د سرو زرو دی که نه. نو دې دا همداشان یو بل په 150 شاوخوا هیوادونه وو د هغې ایوارډ راکړی دی. زمونږ نیم کور په خوست کې دی، نو زما نیم ایوارډونه چې دي تقدیرنامې هغه په خوست کې دي او نیم دلته دی. داسې مناسب ځای نه وي که نه چې سړی کېږدي. تاسو وینئ زما تقدیرنامې هم نور هم داسې دلی یخې دي، خو مناسب ځای چې نه وي بیا مجبور یو چې داسې کېږدي. نو ډېر خوشحاله یم، بیخي زیات خوشحاله یم چې خلکو په مونږ باندې دومره باور کړی دی. دا زما نه زما د مامورینو هلې ځلې وې او سخت کار مو کولو، وجدانن مو والله ښه کار کولو، او ټوله مینه نه ټوله په وطني روحیا باندې. او نو دا زما د مامورینو یوه هلې ځلې دي، هغوی ته د مبارک وي، جناب جمهور رئیس ته او ټولو ملګرو ته. ډېر زیاته مننه کوم. هغه د کوم ایوارډ پاک لشته چې یادونه وکړه چې د روسیې د ولسمشر له لورې تاسو ته ډالې شوې ده، کولی شوې ګورو؟ ها، نو هغه خو خوست کې دی، او تاسو یادونه وکړه بلې، ځکه چې هغه مونږ خو کور کې دلته ډېر نه وو که نه، کله کله څوک وي هم نه. نو بیا مهم هم وو، زما ډېر محترم مور جانه د خدای وبخښي، نو بیا هغې ځان سره وړی وو. او داسې نورې وډونه چې دي په خوست کې اجرا کې دي، یا زمونږ هلته خپله کوټه چې ده نو هلته دي وډونه دي. او ډېر خوشحاله یم چې د هغې ایوارډ په اړه دلته د روسیې په سفارت کې مونږ ته ډېر ښه مراسم نیولي وو. څوک چې یو رسمي ایوارډ چاته ورکوي هغه ډایریکټ نه ورکول کېږي که نه، وزارت خارجه ته، سفارت ته، بیا اړونده وزارت ته، بیا سفارت ته. نو ډېر ښه پروګرام یې راته جوړ کړی وو. دلته ګڼ شمېر دا خو د ستاین لیکونه تقدیرنامې دي، هیوادونو په سطحه دي، دا چین په اړه وو، دا نور خورا ډېر دي که نه صاحب. ځنه ځنو ته مو چوکټونه پیدا کړي دي نړیوالې ټولنې لخوا، نور خورا ډېر دا همداشان د تقدیرنامې هیوادونه چې دي، نو هیوادونه هم خورا ډېر دي. دا په د ژمیو کې به د غریبو خلکو سره چې مونږ ولنټیر یا رضاکار کارونه کول، د دنیا پوهنتون ته مونږ ځنه محصلین چې دي په سکالرشیپونو ماسترو دپاره، نور هغې سره مخې اړیکې ونی. مونږ هلته د دوی کسانو ته پروګرام جوړ کړی و په انډیا کې همداشان. دا او دا بل ایوارډ دی، نه پوهېږم چې د مډال دی، ډېر ښه دی. په 2016 کال کې مو اخیستی و دلته د کومې ټولنې جناب، او لږ به زر درته وښیم. دا د ریپبلیک ها، دا د سکاوټس، یوت سکاوټس افغانستان چې دی د هغې طرفه دی. همداشان دا به دا د کومې مزار شریف ځوانانو مدني ټولنو د هغې لخوا دی. همداشان نور دی خورا ډېر دي. زه به تاسو ته کوم بیان کمه، دا د ځوان سفیر د صلح چې مونږ د سولې په اړه ډېر ښه کار کړی و، او دا د ځوانو سفیرانو ټولنې لخوا دی. دا یو بل کنفرانس و په انډیا کې، ورلد بیسټ یوت لیډر ایوارډ، دا هغې دی وډونه دي دلته دي. نو صفای صاحب دا هغه دی، دا د ولسي جرګې لخوا همداشان، دا او دې طرف ته ستا شاته دي، نور دي نیر په خوست، یعنی ډېر زیات دي. زمونږ خبرونه بسنه نه کوي ورته چې ټول پاکلی وغږېږو. معمولا د فرصت په وخت کې کوم ډول کتابونو سره لیوالتیا لري چې مطالعه کړئ؟ کله کله ورزش هم کوئ؟
او ورزش هم کوم کلب ته بتلم خو اوس د څه وخت کېږي چې نه یم تللی او کتابونو په اړه اوس په دې وروستیو کې ځنی ځوانان د بهرني نورو ژبو نه کتابونه ژباړي ډېر ښه کتابونه دي نو دا اوس ډېر لولم او پخوا مې هم داسې کتابونه لوستل چې هغه د وچا مینجمنټ جوړوي لکه ټایم مینجمنټ د وخت مینجمنټ او داسې نور نور کتابونه اجتماعي ټولنیز کتابونه سیاسي کتابونه بالکل بالکل چې یو چانه ښه رهبر جوړوي ښه لیډر جوړوي او ښه مشر جوړوي څنګه ویناوي او څنګه اجتماعي اخلاق راشه درشه مختلف کتابونه لوړم او ډېره علاقه مې ده ورسره ډېر زتمنده کوم کور مودن جناب صدر صاحب خوشاله اوسې لا اوس لږې په چارو کې دوستانو زه غواړم چې اوس هم یو شمېر لنډ تصویرونه تاسو ته د یادو ایوارډونو صندوقونو تقدیرنامو نشر ته وسپارم په دې هیله مې چې تاسو مرا سره ملتیا ولرئ د خبرونې تر وروستیو پورې خلاص درون مینه ولر دی ژوندون دل مده خبرونه دی جناب صدات صاحب یو شمیر دی دوی دی استنلی کونو تقدیرنامو مډالونو ټرافیانو لاند تصویرونو تاسو نه شته اوس پرچ اوسم غوړو شیدې صدات صاحب دی تیرو دندو پاک لا دندو دی پایل څه خطر رسته دند پوری شیدې کوم ډول دندو فعالیتونو تر سره کړی پریاکل تاسو درونو هوادول ولوسون ته مطلب ورته نکړم د دندو پایل مل کوم ځای څه خبر دی جناب صفای صاحب زه خو لومړی د ملي پیوستون پروګرام کې وم بیا بی بی سی سره وم رویټرز سره وم وایس اف امریکا سره وم جاپاني نچکی ټي وی سره وم اریانا تلویزیون کې وم خوس رادیو تلویزیون کې وم بیا هم داسې سراغ لو ریاستي جمهوریت د رئی مور کې وم لېغه نه بیا موینیت راغلم موینیت نسی وزیر شوم او په نړیوالو ادارو مؤسسو کې لکه ریلاینټ یو شمیر نورو په هغه کې می کار کړی دی او لکه یورپین الیکشن ابزرویشن میشن د انتخاباتو کې نړیوال نظارت چې په هغه کې او د نړیوال ټولنې سره می کار کړی دی د ایساف ایچ کیو هډ کوارټر کې دلته مشاور وم د بهرنیانو ته مو څنګه چې دوی افغانانو سره سلوک وکړي څنګه دوی افغانانو کلتور سره بلد شي څنګه د مشرانو عزت وکړي نو داسې مشورې په صفات مې د دند تر سره کړی د مشاور او یو شمیر نورې داسې دندې فکر کوم چې تاسو تر ټولو دوامدار دند چې وا هغه دی ځوانانو چارموینه بلې او په هغه دوره کې څومره وخت تاسو د ځوانانو چارو دی موین په توګه په دند بوختې نو کله نه چې موږ انتخابات موږ ډلې وګټل نو زه التوما او بیا نو چې بیا انتخابات راتلل ملګرو په مشوره باندې ځکه چې مز بنانو کې ډیر کار کړیو په ژوندګلې شناخت اعتبار زیات وو نو بیا مو انتخاباتو د پاره بیا مو نیت نه لاړو په انتخاباتو کې مو کار وکړ انیم تقریبا 15 څلور نیم کال ته مرو څلور نیم کال تاسو دې ځوانانو چارو مو یم بله بله ډیر ښه په دغه موده کې هغه هرج مرج د ځوانانو د چارو د مهمیت او په څنګه کې هغه
ځینې داسې کړنې چې هر ورځ موږ خامخا د ځوانانو د چارو د مهمیت یو ډول مثبت فعالیت سره مخامخ کېدلو په ټولنیزو رسنیو کې، په مطبوعاتو کې، په رسنیو کې، البته په ټوله کې د دغې دورې د ځینې مهمو کړنو فعالیتونو لاسته راوړنو په هکله موږ ته معلومات راکړئ. څومره کار مو وکړ په دغه برخه؟ لومړی خو دا چې موږ خپله 15 کلنه ستراتیژي جوړه کړه. د دغې ستراتیژۍ دپاره به امکانات پیدا کړل. زما ستراتیژي پاس دلته ایښې ده او د ستراتیژۍ جوړول اسان کار نه وي، هغوی دپاره امکانات پیدا کول اسان کار نه وي. ستراتیژي په دې معنا چې یوه اداره کومه پالیسي پلان چې لري د هغې عملي اقدام دپاره، نو 15 کلنه او د 15 کلونو دپاره موږ 1,200,000 ډالر چې دي د هغه پیدا کړل. ملګرو ملتونو، سفارتونو، نورو نړیوالو انټرنیشنل خیریه ادارو د دغو ټولو نه نو خورا ډیر خوشحاله یم. موږ د ځوانانو پارلیمان جوړ کړی جنابی صفائی صاحب. په پارلیمان کې بل داسې هیڅ بهرنۍ غونډه نه ده شوې. موږ یو ځل پارلیمان افتتاح کړی جلتماب جمهور رئیس راغی، بل ځل مو پارلیمان افتتاح کړی جنابی معاون صاحب دویم راغی، بل ځل مو پارلیمان افتتاح کړی جنابی ډاکټر صاحب عبدالله راغی. همداشان یوت والنټیر فیډریشن یا د ځوانانو د رضاکارو فیډریشن، یوت فیډریشن، یوت کونسل، همداشان یوت والنټی د ځوانانو عالی شورا، یوت های کونسل، همداشان په ملګرو ملتونو کې چې د افغان ځوانانو غړیتوب په اسلامي سازمان هیوادونو په د ځوانانو په کمیسون کې د ځوانانو غړیتوب د نړۍ په یو شمېر هیوادونو ته زموږ د ځوانانو تګ داسې هم نه چې موږ به 2-3 ځوانان لیږل، 50-50-40 اینی ډلې ډلې ځوانان. خوشحاله یم چې اوس موږ ځوانان د نړۍ د ځوانانو سره ډېر نږدې شناخ پیدا کړی دی. کله کله چې زما ملګري نورو هیوادونو ته ځي نو بیا ما ته ټلیفون وکړي چې که څوک ملګری وي اینی زموږ په دې ځوانان د نړۍ قوي ځوانانو سره ډېر داسې ښه شناخ پیدا شوی دی. خوشحاله یم چې د نړۍ د ځوانانو سره زموږ د ځوانانو هغه اړیکې چې دي خورا اوس نږدې شوي دي. تاسو وګورئ صفائی صاحب دلته لیکلي انټرنیشنل یوت منسٹرز میټینګ، دا موږ په مسکو کې د 1,300 هیوادونو په اړه دا کانفرنس وکړ. بیا لنیکه مرغه پوتین صاحب راغلی او پوتین صاحب خپله وینا وکړه. د ملګرو ملتونو د ځوانانو مسؤوله چې ده هغه راغلی وه، تاسو یې ګورئ دلته. او بیا زموږ وینا چې واغې کې زموږ وینا خورا ډیره ښه وینا وه. د روسیې بهرنیو چارو وزیر دی دغه، او دلته زر د افغانستان د ځوانانو په استازیتوب زما وینا درته راوړم. ګورئ دا زموږ وینا ده په انګلیسي او په روسي ژبه باندې ترجمه شوې ده. او اوس موږ وینا خورا ډیره ښه وینا وه، په ټولو اړخونو موږ خبرې ورته وکړې، نو خوشحاله یم. همداشان په ملګرو ملتونو کې زموږ د افغانستان د ځوانانو په استازیتوب دغه درد چې دلته موجود دی، دغه غوښتنه د ځوانانو چې موجوده ده دلته، د کوم غیر قانوني د نورو هیوادونو خلک چې راځي، د ټول پیغام موږ ټکی په ټکی ورته ورسولو چې د نړۍ خلکو افغانستان ته راشئ، چکر ووهئ. تاریخي ځایونه دي، آن مذهبي ځایونه دي، لکه بودا، لکه نور شیان. نو دلته زما عکسونو کې شته. همداشان ما چې کله په چین بیجنګ کې زموږ ستاسو د بختر گنجینا څه دی د هغې افتتاح مو کوله، نو یو وخت کې زه وزیر وم، نو هلته موږ خلکو ته وویل چې خلکو تاسو راشئ، زموږ تاریخي ځایونه وګورئ، زموږ تاریخي آثار، قدیمي آثار دا وګورئ، جنگجو خلک مه رالیږئ. چې څوک بیا جنگجو خلک رالیږي، افغانستان بیا قبرستان ګرځېدلی دی. همداشان د اسلامي هیوادونو د ځوانانو په کانفرنس کې صفائی صاحب تاسو وړاندې زما په دې نیم ساعت مخکې پوښتنه وکړه چې څنګه سیاست ته راغی، درد مه لرلی، چې څنګه د افغان خلکو پیغام خلکو ته ورسوو. والله په ټولو مناوو سره، په ټول اخلاقي جرأت سره مو په هر ځای کې وینا کړې، په هر ځای کې مو د افغانانو درد ورسولی، هر چا ته مو دا پیغام رسولی وي چې ولې جهاد یوازې په افغانستان کې، خلک دې یوازې جنت ته د افغانستان په لار ځي نه،
په افغانستان کې نه جهاد شته نه جهادونه شته نه بل څه نه بل څه نه بل څه جهاد د خپلو په منځ کې مونږ په ټولو خلکو دا غږ دی چې خلکو هوښیار شئ هوښیار شئ خپل فامیل وساتئ خپل ځان وساتئ خپل ځان ورسوئ خپله کورنۍ ورسوئ ځنونه تعلیم افتاح کئ دا جهاد ده دا دا د ښه جهاد ده او دا جدو جهد وکئ نه دا چې خپل ورور کلی د کمونیست په نومه وژنې کلی د مجاهد په نومه وژنې کلی د تورست په نومه وژنې کلی د دولتي یا د بل ګډګي په نومه وژنې دا کوم جهاد دا قتل یا دا ورور وژنه دا مونږ نه منو داسې وخت به راشي چې دغه ټول به لکه ورونه داسې سره ناست وي دوی به مینه محبت سره کوي خو مونږ تاسو به نه یو صفی صاحب مونږ پیدا نه وو جنگ شروع مونږ پیدا شو په جنگ کې ماشومتوب مو په جنگ کې تیر شو ځوانان شو په جنگ کې ځواني مو په جنگ کې تیره شوه ډېر عمره شو سپینګیري شو په جنگ کې مړه شو په جنگ کې دا ژوند دا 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 اتفاق اتحاد دا غیرت او دا جهاد دا داغه دی وطن نه دفاع یا نور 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 په دې لحاظ دغه درد مو خلکو ته رسولی دی چې باید داسې وشي نو خبره مې د زما د فعالیتونو په اړه کوله یو څوک چې ښه جرأت ولري اخلاقي جرأت ولري هغه هر څه ډېرو ځایونو کې بیانولی شي نو مونږ دلته په افغانستان کې په زرګونو زرګونو ځوانانو ته په پوهنتون کې په لیسو کې مکتبونو کې د شارټ کټ کورسونو کې لکه انسان د ژبو یا ساینسي مضامینو مفت داخلې په سکالرشیپونه د نورو نړۍ افغانستان نه بهر هیوادونو کې عمدا شان د ځوانانو دپاره د صحت په برخه کې ځوانانو ته د کارموندنې په برخه کې ځوانانو ته د لسی صنایعو زده کړې په برخه کې او ځوانانو ته د ښې روحیې ورکولو په برخه کې ځوانانو ته د موټر زده کولو په برخه کې ځوانانو ته په بېلابېلو اړخونو کې آن ځوانانو ته د میرمنو یا د میړونو کولو په برخه کې ځکه چې مونږ یو پروګرامو د ډله ییزو ودونو ډېرو هلکانو جینکیو ته مونږ میړونه میرمنې وکړې او ډېر ښه پروګرام و همداشان د پټ بېلابېلو اړخونو کې زه ډېر خوشحاله یم چې په ډېرې ایماندارۍ سره زموږ ټیم مونږ د افغانستان ځوانانو ته کار وکړي په کمو امکاناتو سره او په لږ وخت کې مونږ ډېر مخکې ولاړو تاسو ته معلومه ده چې هغې وخت کې به معینیت نه د ځوانانو معینیت نه په راډیو تلویزیون اخبار کې خامخا یو یا دوه رپورټونه وو نو زموږ نړیوالو اړیکې کورنۍ اړیکې ډېر ښه راغلې ډېر زیاتمنده کوم جناب سادات صاحب د نظام څخه او یا هم دلته اوس مهال سره دومره فعالیتونو دومره کړنو دومره لاسته راوړنو البته تاسو په اوسني نظام کې رسمي دنده لري د دې تر شا لامل څه دی تاسو خو کله چې انتخابات راغلل د ملګرو په مشوره له خپلې دندې راغلم نو بیا زه یو څه بیرونم لاړم نو هلته مې هم یو څه وخت تیر کړی ځکه چې زما لږ ضروري کارونه وو نو بل بیا به مشرانو ته ګورو د ټیم ساتل د ټیم جوړول خورا آسان کار دی لیکن د ټیم ساتل قوي منیجمنت غواړي قوي اراده غواړي ښه جرأت غواړي ځان باندې توان راوستل غواړي او ښه منیجمنت داسې یو څه غواړي نو په دې ټیم کې یو زموږ کلیوالي سیاست ده که کلیوالي ملګرتیا مو ده که د صنفي ملګرتیا مو ده که سیاسي ملګرتیا مو ده داسې په اسانه یې نه پرېږدو تر څو چې یوه حد ته مو رسولی نه وي نو وبه ګورو جناب جمهور رئیس جناب لومړی میرمن درنده خلک دي ښه خلک دي او وبه ګورو چې څه کېږي یعنې راتلونکي لپاره څه داسې ستره موخه لري بل بالکل زما ټول ژوند په مبارزه کې تیر شوی دی او په دیوا په هدف په ټکلو کې تیر شوی دی او موږ خپل مبارزه کله هم نه بایلو خپل جرأت خپل دغه همت او تل به مبارزه کو بالکل مشته ډیر زه تمنده کوم جناب سادات صاحب ډیر ونه نن ورځ البته تاسو مکسر وی پخپرانه کی او اختیار او کوم تاسو سره ډیر مننه نه تاسو ټول ورځ میونی وا هله کوم هله کوم تاسو نه مننه کوم چې تاسو مکسر وی پخپرانه کی د وزیر صاحب د ژوند پاکله د دوی د فعالیتونو پاکله د دوی د زده کړو پاکله هم درز د دوی د محترم او معزز کورنۍ پاکله
د دوی د راتلونکو موخو تیرو دندو په اړه بشپړ تاسو ته معلومات وړاندې شو. موږ هیله مند یو چې لا د دې کړېدلي ولس د دې هیواد د خدمت جوګه وګرځي او په چارو کې درته د لا بریالیتوبونه ډېره مننه. که چیرې کوم ځانګړی پیغام لري؟ بالکل زموږ د خبرونې بالکل زه بیا هم وایم چې موږ سخت تکلیفونه تیر کړي دي، سختې غریبۍ مو تیرې کړي دي، په سختو حالاتو نه راوتلي یو، خو خپل همت مو چې دی له لاسه نه ده ورکړی. مور او پلار په موږ باندې ښه فکر و، د هر چا نه مې غوښتنه دا ده چې سړی یا قوي شخصیت د ټولو نه نه جوړیږي، د هغو چا نه به جوړیږي چې زما دا خبرې واوري. هیڅکله خپل همت جرأت له لاسه مه ورکوئ. بیا هم وایم چې مه شرمېږئ، په یوه نیمځای کې ځنه خلک شرمګیر وي که نه، په دې منه چې جرأت یې لاسه ورکړی وي نه. هدف وټکئ، هدف ته د رسېدو دپاره ټولې ممکنې قانوني لارې وکاروئ. بله دا چې درسونه بیخی بیخی دا دی وجرو ناست دا بس کارونه چی دی دا پریگ دی. که څوک غواړي چې په ټولنه کې عزتمن وي، ښه نوم ولري، په کلي وجرو کې خلک پی وغږیږي، یعنی په ښه نوم باندې او په ډیرو ځایونو کې په ښه نوم یاد شي او زموږ غوندې د ډیرې غریبۍ نه راوچت شي و ځای ته ورسیږي، نو دغه څو خبرې مې چې وکړي سختې مهمې دي. بیا وایم صفای صاحب چې دې ډېرې خبرې به زموږ خبرې به ډېر خلک واوري، لیکن څو کسان به زموږ د خبرو ثمره ترلاسه کړي، هغه به شخصیتونه شي. و به وایي چې د ځوانانو معین د اطلاعات کلتور وزیر چې و، دې د خبرې ولې وکړې، ولې مو د ټوله ورځ تېره کړه. دا به هغه کسان وي چې هغه سوچ وکړي، فکر وکړي چې زه هم باید یو څوک شم. بیا وایم چې ولله موږ دومره غریبانو که چپړه کې هېڅ شی هم لرل، مکتب ته بوتلو، جامې خیرنې، جامې پرې خولۍ، نه جمپرې، نه نور څه نه، خو همت د مور او پلار تر توجه د غذای ته راورسولو. ګورئ په نړۍ په صدقت شناخت ده، افغانستان په صدقت شناخت ده. نو په دې لحاظ نو غوښتنه مې بله دا غوښتنه مې دا دی چې تعلیم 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 چې څومره زیات ووایم تعلیم، او والله چې څومره مو وسو طاقت وي د دې غریب ملت د دې ځوانانو، لکه څنګه مو چې عزت کړی دی، احترام کړی دی، د دوی عزت به کوو، زموږ سره ملګرتیا وکړئ، زموږ سره ملګری شئ. په فیسبوک کې، مسنجر کې، په ټویټر کې، همداشان په ټلیفون کې موږ سره اړیکې ونیسئ، ملګری شئ، او تر څو په ګډه دې افغانستان ته خدمت وکړو او د افغانستان دې حالت نه وباسو. نړۍ مننه کوم ستاسو ډېره ډېره مننه کور مو درنه انشاءالله وسهاله ډېره. دوستانو درنو مینه والو، د ژوندون میلمه د خبرونې زموږ د دې اونۍ د ژوندون میلمه خبرونه ځانګړې شوې وه. ښاغلي ډاکټر صاحب کمال سادات د اطلاعاتو کلتور د وزارت پخوانی سرپرست وزیر و همدارز د ځوانانو د چارو معین او د دې تر څنګ زموږ د هیواد یو تن پیاوړی د سیاسي چارو شنونکی له جناب وزیر صاحب څخه یو ځل بیا نړۍ مننه کوم، همدارز خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم. دوستانو تر بیا چې ستاسو پوښتنه چوپړ کې حاضرېږم د هیواد یوې بلې سری سره، تاسو په تلپاتې او لوی رب سپارم. هر چیرې چې یاست نیکمرغه او څو کاله ژوند مو په برخه. الله مو مددګار شه، د خدای په امان.